السلام علیکم ورحمة الله وبرکاتو. ګرانو محصلینو، الله مو راوله څنګه یاست؟ صحتونه مو ښه دي، په خیر یاست؟ الله عز وجل دې وکړي چې تر دا مهاله پرې به ټول جوړ روغ یاست. موږ تاسې په تېر درس کې ایترونه وویله او د ایترونو نوم ایښودنه، د دوی خواص، د دوی لاسته راوړل، دا مو ټول مطالعه کړل. نن موږ تاسې پر کاربونیل ګروپ باندې بحث کوو. د کاربونیل وظیفوي ګروپ چې دی، په هغه کې موږ ویل چې دوې سلسلې مرکبات شته. دوې سلسلې مرکبات د کاربونیل د ګروپ څخه رامنځته کېږي چې هغه الدهایدونه او کیتونونه وه. نو زموږ تاسې د نن ورځې درس دی الدهایدونه. خدای دې وکړي چې تر پایه پورې راسره پاته سئ او کوشش وکړئ دا ویډیوګانې په غور سره او په دقت سره ګورئ. په کومه برخه کې چې ستونزه ولرئ هغه مشکل او سوال زما سره شریکوئ. انشاءالله العزیز په آینده درسو کې به زه جوابونه درته درکومه. بل کورني کارونه دي پر خپل وخت کوشش وکړئ چې د هر درس څخه وروسته خپل کورنی کار سرته ورسوئ. نو راځو درس به راپیل کړو. بسم الله الرحمن الرحیم. الدهایدونه او کیتونونه، او یا په عموم کې د کاربونایل یا کاربونیل ګروپ. د کاربونیل د ګروپ په اړه باندې موږ تاسې مخکې په وظیفوي ګروپو په شروع کې دا خبره کړې وه چې موږ که چیرې یو کاربون دوې اړیکې د اکسیجن سره ولري، بس دا د کاربونیل ګروپ سو. دا نور دوې اړیکې کې چیرې موږ مد نظر ونه نیسو، یعنی دا نورو دوو اړیکو ته که چیرې موږ تاسې ونه ګورو، نو دې ته د کاربونیل ګروپ ویل کېږي. او ټول هغه مرکبات چې دغه د سی او ګروپ په خپل ترکیب کې لري، هغو ته د کاربونیل مرکبات ویل کېږي یا کاربونایل مرکبات ویل کېږي یا کاربونایل کمپاونډز ورته ویل کېږي، چې دغه دوې مشهورې کورنۍ مرکبات د دې ګروپ څخه رامنځته کېږي چې یو یې الدهایدونه دي، الدهاید دي، بل یې هم کیتون دي. د دغو دواړو ترکیبو تاسې وګورئ، د کاربونیل ګروپ هم دلته شته هم دلته شته، صرف د دې دواړو ترمنځ فرق په چیش کې دی. دلته یو راډیکال یو هایدروجن یا شاید ځینې وخت دواړه هایدروجن راسي، دلته بیا دا دی ګوره دواړه راډیکالونه راغلي دي. نو که چیرې داسې وي چې د کاربونیل د ګروپ دواړه طرفو ته راډیکال وي، هغه کیتون دی. کیتون به انشاءالله په دغه اونۍ په دغه هفته کې موږ تاسې پسې درس وي، د سبا د ورځې درس به مو انشاءالله العزیز. خو نن موږ تاسې پر الدهاید باندې بحث کوو. الدهاید کلمه چې موږ اورو، موږ باید په دې پوه سو که چیرې یو عضوي راډیکال یوه اړیکه د کاربونایل د ګروپ سره ولري، د کاربونایل ګروپ تاسې داسې لیکلی سئ، دا رابطه دلته به بله رابطه چې د هغه د هایدروجن سره وي خامخا، نو دې ته موږ د الدهاید ګروپ وایو. او پر دغه ګروپ باندې که چیرې د راډیکال سره دا جوړښت راغلی وي، موږ پوهېږو چې دا د الدهاید سلسله ده. کیدای سي د دې پر ځای باندې یو ځای موږ تاسې داسې لیکلي وي، دا تشریحي بڼه مو یې نه وي لیکلې، داسې مو لیکلي CHO. تاسې باید په دې پوه سئ چې دغه اکسیجن دوې اړیکې د کاربن سره لري او یوه اړیکه پاته یې هایدروجن پوره کړې ده، دا د الدهاید ګروپ دی. یعنې دغه دا د CHO ګروپ که د یو راډیکال سره راغلی وي، دغه او هغه یې تشریحي شکل دی، دا دواړه یو د بل سره هیڅ فرق نه لري. صحیح شو؟ اوس نو دغه د کاربونایل ګروپ چې دی، په دې کې د اکسیجن او کاربن ترمنځ چې دا دوه ګونې اړیکه جوړیږي، دا د دې فاصله تقریبا 122 پیکا متره ده که چیرې جوړښت ته راسو. او بل د دغه کاربن پر شاوخوا چې د کاربونایل ګروپ دی، درې زاویې جوړیږي چې هره زاویه به 102 درجې وي، 120 درجې وي. صحیح خبره شوله؟ نو انشاءالله العزیز په دا باندې تاسې اوس پوه شولاست. راځم اوس زه الدهایدو ته. هغه خپل چې نن موږ تاسې کوم درس دی وایو، د خپل درس ته نن اوس پسې راګرځم چې د کاربونایل د ګروپ څخه دا زموږ درس پیدا دی، یعنې د کاربونایل د ګروپ له وجې الدهایدونه رامنځته سوي دي. نو په دې خاطر اول کاربونایل ته ولاړم. اوس راځم الدهایدونه. الدهایدونه د هایدروکاربنونو اکسیجني مشتقات دي. دا خو معلومداره خبره ده چې د هایدروکاربنونو اکسیجني مشتقات، ځکه چې اکسیجن په خپل ترکیب کې لري. دا اوس ما درته ویل په کاربونیل ګروپ کې اکسیجن د هیدرو اتوم په ډول راغلی. صحیح ده؟ نو عمومي ترکیب د دوی ټوله ځنځیري مرکبات د دغه فورمول په اساس تاسې ترتیبولی شئ. یعنې ګوره اوس مثلا دغه مرکب ته تاسې وګورئ، په دا مرکب کې
کاربن CnH2NO د کاربنونو شمېر څو دی؟ یو دغه دی کاربن، یو دغه دی، دا یې څو دی؟ 2. یعنې N دلته مساوي دی په څو سره؟ په 2 سره. نو اوس چې N مساوي سو په 2 سره نو C به څو سي؟ 2. H به څو سي؟ 2 2 4. H باید خامخا په دا مرکب کې 4 راسي او O باید څو سي؟ 1. اوس تاسې وګورئ دلته یو H دا دی، 3 دا دی، دا یې څو دی؟ 4. او دلته حساب ورته وکړئ که N 2 سي نو دا N هم 2 سو، 2 2 4. دا دې ما 4 ولیکل. د دې فورمول په اساس یعنې که چیرې N مساوي سي په 3 سره، N مساوي سي په 3 سره، صحیح ده؟ د کاربنونو شمېر 3 سي، نو بیا تاسو داسې ویلی سوی چې C که چیرې 3 سي H به د هغه 2 چنده 6 سي او یوه دانه O به ورسره وي 6. دا یې O. د دې دپاره ساختماني فورمول هم تاسې کولی سئ چې جوړ کړئ. 3 کاربونه ولیکئ. څو کاربونه؟ 3 کاربونه تاسې ولیکئ. یو کاربن چې دی هغه د الدیهاید د کاربونیل ګروپ ځینې جوړ کړئ، اکسیجن ورکړئ، او که د یو طرف ته هایدروجن اړیکه ورکړئ نو به د هغه د الدیهاید ګروپ ورسره جوړ شي، صحیح ده؟ 4 اړیکې به هم په راسي. دا نور ټول د هایدروجن په واسطه پوره کړئ. دا به د 2 هایدروجن سره اړیکه ولري، دا به هم د 3 هایدروجن سره اړیکه ولري. اوس حساب ورته وکړئ. 3 هایدروجنونه دغه دي، 2 دا دي، دا 5، یو دا دی 6. دلته موږ 6 لرو. کاربنونه 3 دي، کاربنونه 3 دي، اکسیجن یو دی، اکسیجن یو. صحیح دی؟ په داسې شکل سره تاسې کولی سئ چې د الدیهایدونو د ټولو مرکباتو دپاره تاسې ساختمانونه او مالیکولي فورمولونه څه کړئ؟ جوړ کړئ، خاصتا د ځنځیري الدیهایدي مرکبات لپاره. الدیهایدي مرکبات هم تاسې په 2 ډوله ویشلی سئ چې موږ تاسې ځنځیري الدیهاید ورته ویلی سئ، کړیز الدیهاید ورته ویلی سئ. د ځنځیري او کړیز د دوی په راډیکال پسې اړه لري. په الدیهایدونو کې لومړنی مرکب چې دی د راډیکال پر ځای هایدروجن لري، CH رابطه CHO. دا لومړنی راډیکال دی چې N یې څو دی؟ 1 دی، یعنې کاربن یې 1 دی، نو هایدروجن یې دا دی 2 سو. که چیرې د کاربونیل دغه ګروپ چې تاسې وینئ دا دلته د دغه راډیکال پر ځای باندې د دا راډیکال پر ځای باندې د هایدروجن سره اړیکه ولري، دې ته فارم الدیهاید وایي. لومړنی مرکب دی د الدیهایدونو له جملې څخه، صحیح ده؟ اوس دا بیا وګورئ دلته دا کړیز الدیهاید شو ځکه چې راډیکال یې کړیز جوړښت لري، او دا بیا ځنځیري الدیهاید شو ځکه چې راډیکال یې څه دی؟ ځنځیري جوړښت لري، صحیح شو؟ راځم د خیره سره د الدیهایدونو نوم ایښودنې ته. اوس خو موږ تاسې د الدیهایدونو د اوسه پورې پر جوړښت باندې وغږېدلو چې د الدیهایدونو جوړښت څه ډول دی. الدیهایدونه مو وپېژندل چې د کاربونایل یا د کاربونیل ګروپ چې دی، د کاربونیل د ګروپ دواړو طرفو ته به یا هایدروجن راځي او یا به یو راډیکال او یو هایدروجن راځي، نو بیا موږ تاسې هغه ته الدیهاید ویلی سو. اوس الدیهایدي مرکب تاسې د دې په ایسته پېژنئ چې هر ځای وي الدیهاید تاسې پېژندلی سئ. اوس نو څنګه نوم ورکوو؟ نو ایښودنه یې د خیره سره وایو. که یو مرکب موږ وپېژنو چې دا الدیهاید دی، د هغه دپاره نوم چې موږ ټاکو اول راځم معمولي طریقې ته. معمولي طریقه دلته ډېر خاصه قاعده نه لري، د موادو په دغه پسې اړه لري، په سرچینو پسې اړه لري. نو ځکه دا 2 ډېر مشهور دي، ما دا 2 تاسې ته راخیستي، دغه 2 به همیشه موږ تاسې څه کوو؟ زده کوو او په یادوو به. او بله خبره دا ده که چیرې داسې وي چې مثلا موږ ته یې سرچینه نه وي معلومه، نو په معمولي نومېږدنو کې موږ کولی شو د کاربنونو د شمېر څخه د راډیکال نوم جلا واخلو او د CHO ګروپ پر ځای باندې الدیهاید ذکر کړو. اوس ګوره دغه نوم د دغه مرکب دپاره ډېر مشهور دی، پارم الدیهاید، ځکه چې دا مرکب چې دی دا د فارمیک اسید څخه لاسته راځي او پارم د فارمیکا څخه د سرکې میږي څخه اخیستل شوی. دغسې دې ته اسید الدیهاید وایي، چون چې دا د اسیتیک اسید څخه لاسته راځي، د سرکې تیزاب څخه دا لاسته راځي او اسیتیوم سرکې ته وایي، نو د اسید کلمه هم د سرکې څخه اخیستل شوې ده. اسید الدیهاید یعنی هغه الدیهاید چې د سرکې د تیزاب څخه لاسته راځي، صحیح ده؟ کولی سئ تاسې د داسې نومانو ورکوئ، لکه اوس مثلا دلته لاندې راځمه، دلته هایدرو الدیهاید ویلی سي، د هایدروجن پر ځای د هایدرو کلمه او دې ته الدیهاید ویلی سي، او دې ته چې وایاست میتایل الدیهاید. دغسې دلته نور مثالونه چې دا میتایل الدیهاید، دا ایتایل الدیهاید، دا چې پروپایل الدیهاید، صحیح شو؟ فارم الدیهاید د فارمیک اسید د ارجاع څخه لاسته راځي، یعنې که هایدروجن سره یوځای شو.
دلته اوس ما تاسو ته ویل مال فارمالدیهاید ته ځکه فارمالدیهاید وایي چې د فارمیک اسید څخه لاسته راځي د میږي تیزاب دغه چې HCOOH که چیرې د دې سره دوه هایدروجنه یو ځای سي نو دلته داسې پیښه راځي چې دغه د OH دغه یو HO اکسیجن چې دی د دوه هایدروجنه سره یو ځای کیږي او په نتیجه کې اوبه جوړوي. دلته په خپله دغه کاربن پاتې کیږي د دوه ګونې اړیکه والا اکسیجن یې پاتې کیږي چې دوې اړیکې ورسره لري او یو هایدروجن پاتې کیږي دا CHO ګروپ پارامالدیهاید لاسته راځي. د هغسې د اسیتیک اسید څخه بیا اسیتالدیهاید لاسته راځي که هایدروجن سره یو ځای سي هغه د OHO چې ده هغه یې د هایدروجن سره یو ځای کیږي اوبه جوړوي او هلته خپله CHO ګروپ پاتې کیږي اسیتالدیهاید ورڅخه لاسته راځي. دا ساده نوم ایښودنه شوله او په ساده نوم ایښودنه کې بیا مروج یا دوه نومونه هم درته تشریح کړل. راځم ایپاک نوم ایښودنې ته. په ایپاک نوم ایښودنه کې ګورئ هغه ټول اصول چې پخوا موږ تاسې ویله هغه ټول به په ایپاک نوم ایښودنه کې موږ تاسې عملي کوو. په ایپاک نوم ایښودنه کې به ټول څنګه عملي کوو؟ یعنې مطلب مې دا دی چې اول به زنځیر خلاصوو بیا به اوږد زنځیر انتخابوو اوږد زنځیر چې مو انتخاب کړي بیا به شماره ورکوو شماره چې مو ورکړله بیا به موازات ذکر کوو موازات چې مو ذکر کړل د هغه وروسته به بیا مکمل د مرکب نوم اخلو. خو دلته په الدیهایدونو کې موږ داسې کوو چې هر څو کاربونه وي د هغه پای کې اوس په الکول کې موږ داسې کولی چې هر څو کاربونه به وه په ایپاک نوم ایښودنه کې نو دا کاربونو شماره مو ذکر کړو په پای کې د نول کلمه ور اضافه کړو. مثلا دوه کاربونه به موږ ویل ایتانول دلته بیا نل کلمه اضافه کړو NaL. که دوه کاربون اوس مثلا دلته یو کاربون دی نه په ایپاک نوم ایښودنه کې داسې وایي میتا خو یوه ته وایي میتانل د نل کلمه مې دا د ور اضافه کړه. ایتانل ولې ځکه دوه کاربونه لري یو دوه کاربونه لري نو ایتانل او دا دوه کاربونه دا دي یو دا دي دا درې پروپانل یعنې د نل نول الکول شوه نل الدیهاید شو. انشاءالله به پوه سوي بایاست. بله خبره په ایپاک نوم ایښودنه کې خو موږ ویل که چیرې منشعب یا اوږده ساختمانونه موږ ویل موږ شماره ورکوو د شمارې تر څنګ مو دا خبره کړې وه چې موږ کیدای شي د شمارې پر ځای باندې لاتیني دغه عددونه ورکوو هم خبره نشته. راسې دلته یو مثال دی فرض کړئ زه دا مثال درته وایم دا کاربن چې دی د الدیهاید چې ورباندې وصل دی هغه ته مو یو شماره ورکړه د هغه څخه وروسته راځو ټولو ته اوږد زنځیر انتخابوو. اوږد زنځیر که داسې راکاټ شو دا هم اوږد زنځیر دی که سیده ولاړ شو هم اوږد زنځیر دی دواړه یو شان دي درې کاربن پکښې کې راځي نو دا سیده مستقیم انتخابوو یو دوه درې څو شماره مو ورکړله. او یا داسې کوو دا د الدیهاید ګروپ چې پر کوم کاربن واصل دی هغه ته الفا د هغه څخه وروسته په زنځیر کې بیټا ګاما لمدا دا نومان دغسې شماره دغسې دغه ورکولی سو عدد ورکولی سو حروف ورکولی سو. اوس نو که چیرې موږ غواړو چې د دې دپاره چې وټاکو ایپاک نوم وټاکو اول شمارې دغه ته راځمه دا د ایپاک دغه ته د لاتیني حروف ته اوس په الفا کاربن کې موږ میتایل لرو که نه لرو نو دا دی لیکلی دی الفا میتایل نور څو کاربونه دي ټول درې دي میتایل ځینې وباسي میتایل خو مو یاد کړئ یو دوه درې کاربونه دي نو پروپانل. دا بل ته وګورئ په شماره کې په اول کاربن کې ماوه شته نشته په دوم کاربن کې ماوه شته و میتایل دی نو چې میتایل دی نو لیکم چې دوم په دوم کاربن کې میتایل شته دوه میتایل دلته کامه ورکړئ پروپانل دوه میتایل پروپانل یا الفا میتایل پروپانل. الفا همیشه هغه کاربن دی چې هغه د معوض سره وصل وي د کوم معوض سره د وظیفوي ګروپ سره. دلته هم ګوره الفا کاربن هغه کاربن دی چې د CHO ګروپ پر وصل او شماره که مو ورکول بیا د CHO کاربن هم حسابېږي. اوس ګوره یو دوه درې څلور کاربونه راغله دلته بیا الفا بیټا ګاما راغله نو زه وایم چې په دې ځای کې اوس دا دلته میتایل ګروپ وګورئ میتایل ګروپ ښه ګاما شوه دلته سیګما شوه دا میتایل ګروپ چې تاسو ګورئ دلته په ګاما باندې وصل نو زه وایم چې ګاما میتایل نور نو پنځه کاربونه دي پنتانل یو دوه درې څلور پنځه کاربونه دي نه په ګاما کاربن باندې میتایل وصل دی نو ګاما میتایل پنتانل. دا بل نوم یې څنګه ټاکو دا بل نوم یې داسې ټاکو تاسې ورته ګورئ دا بل نوم په اول کاربن کې ماوس نشته په دوم کې نشته په درېم کې نشته په څلورم کې شته نو څلور میتایل بس څلور میتایل هلته مو ګاما میتایل ویل دلته په مازې د ګاما پر ځای باندې شو لیکو څلور میتایل نور هغه کرده پنتانل هغه مرکب شو. دغسې دلته لاندې مرکبات وګورئ میتانل ایتانل
دا ګورئ C3H اووه دی یو H دا یو C دا ده څو کاربونه دي دلته ټول کاربونه څو دي 3 و یو دا 4 نو دا بیوتانل شو داسې نه چې بس دغه شمارې ته وګورئ بالا نو بیا هغه بل کاربن نه حسابوي بیا غلطېږي C3 دا دی یو کاربن دا دی څو دا یې 4 نو د دې نوم بیوتانل شو او دغسې دا 4 دا څو شوه دا 5 دلته دا یو H دلته نه دی راغلی هغه به زه دا یې ورکړم نو یو کاربن دا دی 4 کاربونه دا دي دا 5 نو دا پنتانل شو په دا رقم سره موږ کولی شو چې ساده او مغلقو مرکباتو ته ایوپاک نومښودنه ورکړو د الدیهایدونو د الدیهاید د سلسلې د مرکباتو څخه موږ کولی شو چې هر مرکب ته د ایوپاک نوم په داسې شکل سره ورکړو خیر یو مثال بیا زه اوس تاسو ته بیا تشریح کوم پلا د ټول د کتاب مثالونه مې درته تر اخیستي دي یو په یو یې درته تشریح کوم اوس نو په اول کاربن کې ماوز نشته په دوهم کاربن کې دا د ماوز ته شمارم د کم کاربن سره شروع کوله د هغه کاربن څخه چې د کاربونیل د کاربن څخه که په لنډ ډول د کاربونیل کاربن اول کاربن دی د هغه څخه وروسته بیا موږ اوږد زنځیر انتخابوو نو اوس 1 2 3 شمارم وکړی دی په دوهم کاربن کې میتایل دلته دا دی نو 2 میتایل پروپانل راځئ دلته وګورئ نسته ماوز ماوز ته نسته دلته بیا دوه ګونې اړیکه ده دا پروپانل شو دلته بیا بیوتانل نه دی ویل شوی بیوتینل دغه ای د دوه ګونې اړیکې معنا لري که وایو د درې ګونې اړیکې معنا لري په دوهم کاربن کې موږ دوه ګونې اړیکه دلته لرو دغه دوه ګونې اړیکه ده که تاسې سم په ویډیو کې نه وینئ دا چې ده دوه ګونې اړیکه ده نو په دوهم کاربن کې موږ دوه ګونې اړیکه لرو نو په دا خاطر دا دوه ګونې اړیکه د کاربن شماره مو لیکلې ده که دا دوه ګونې اړیکه دلته وای بیا مو 3 بیوتینل لیکل دغسې دا مرکب ته تاسې وګورئ دا بنز الدیهاید شو ګوره بنز الدیهاید شو د بنزین کړۍ د الدیهایدي ګروپ ورسره شته دغسې دلته داسې دې ته پسې وګورئ دلته موږ پینایل دلته وګورئ پینایل ایتانل دا خو دا د پینایل ګروپ C6H5 تاسې داسې فرض کړئ چې دا کړۍ دا یو ماوز دی اوس دا اول کاربن دی دا څوم کاربن دی دا دوهم کاربن دی تاسې لیکلی سئ چې 2 پینایل ایتانل داسې لیکلی سئ مګر خو موږ دا دوه ولیکو که ونه لیکو فرق نه لري ځکه چې ایتانل معلومداره خبره ده چې دوه کاربونه چې یو الدیهایدي ګروپ دی پر دا یو بنزین وصل دی که چیرې دا بیا اوږد وای بیا موږ کولی سوای چې خامخا به مو شماره ورکولی اوس شماره ته ضرورت نشته که شماره ورکړئ که ور نه کړئ دواړه صحت لري انو دلته شماره که ورکړو دا یو دا یې 2 دا یې 3 دا یې 4 صحیح شو اوس په دریم کاربن کې دوه ماوزات نو تاسې لیکئ چې 3 صحیح شو ډش ډای میتایل دواړه یو شان دي نه ډای میتایل هم دې دا ماوز ذکر کوي هم دې دا ماوز ذکر کوي نور ماوزات شته یا اوس نو ټول کاربنونه څو دي 4 ډای میتایل چې ذکر کوي وروسته بیا دغه ولیکئ چې کاما بیوتانل صحیح شو دغسې دا دوه مرکبات چې دا هم تاسې په خپل وار سره په خپله کتلی سئ خو زه راځم تاسې داسې یو مثال وایم چې دغه ټوله قواعد پکښې کې چیښ سي پکښې کې تشریح سي اوس مثلا فرض کړئ موږ داسې یو مثال لرو CH2 رابطه CH دا رابطه دوه ګونې ده رابطه CH3 هذا رابطه CHO صحیح شو اوس په دې کې به تاسو څه کوئ شماره خو نو د کاربونیل د ګروپ یا په اصطلاح د الدیهاید د ګروپ سره شروع کوو دا یو دا 2 دا 3 دلته دوه ګونې اړیکه شته دا 4 دوه ګونې اړیکه شته نو موږ د الکینل سلسله ده چې شي د الکانل نه الکینل د دوه ګونې اړیکې په اساس ښه اول موازات د ګروپ په دوهم کاربن کې ماوز دی نو تاسو لیکئ چې 2
میتایل. 2 میتایل. زه به لیکم نن ماز به درته وایم بیا تاسې ولیکئ. تاسو خو درس د دا دی ګورئ متوجه یاست. بیا ولیکئ چې 3 نور موازات نشته نو د دوه ګونې اړیکې د کاربن شماره لیکو 3 صحیح ده د ډش علامه بیوتینل ځکه چې دوه ګونې اړیکه شته بیوتینل. صحیح شو. تاسې بیا دا چې شکل پسې پوره کړئ. راځم د الدهایدونو فزیکي خواصو ته. الدهایدونه مهمه کورنۍ مرکبات دي. الدهایدونه نو په دې اساس باندې څونه کومه سلسله چې څونه په صنعت کې مهمه کېږي په همه اندازه موږ کوشش کوو چې هغه د هغې هره برخه جلا جلا وڅېړو. خو الدهایدونه د فزیکي خواص یا ظاهري خواص یې کم دي. الدهایدونه د خپل ایزولوګ عضوي مرکبونو په نسبت پرته له الکول څخه د جوش او لیکېدو لوړې نقطې لري. ځکه چې الدهایدونه چې هایدروجني اړیکه جوړوي په خپل منځ کې د دوی دغه ترمنځ د مرکبات ترمنځ هایدروجني اړیکه رامنځته کېږي. خو په الکولو کې هم هایدروجني اړیکه رامنځته کېږي او قطبیت یې هم د الدهایدونو څخه زیات وي. نو په دې اساس د الکولو څخه ماسیوه د خپل ایزولوګ الکولو ماسیوه نور ټول عضوي مرکبونه چې د دوی ایزولوګ وي معنی که کاربنونو شمېر یې د سره مساوي وي د دوی د جوش نقطې پر لوړې دي. تاسې اوس دلته ورته وګورئ. یا موږ دغه مرکب لرو پروپانول نارمل پروپانول دا الکول دی 9.3 درجې د سانتیګراډ کې په جوش راځي. څو کاربونه پکښې کې چې 3 دا بیا الدیهاید دی. څو کاربونه پکښې کې چې 3 نو دا الدیهاید د الکول سره ایزولوګ شو دی په څو درجې کې په جوش راځي په 9.4. ما درته ویل چې د الکول د جوش نقطه نه ده لوړه مګر نورو مرکبات ته د جوش نقطه لوړه. تاسې ورته وګورئ په دا کې دا ایتر دي په دې کې هم څو کاربونه دي 3 مګر د جوش نقطه یې چې شته 10.8 ده. دغسې نور ټولې سلسلې چې 3 کاربونه ولري عضوي مرکبات چې 3 کاربونه په خپل ترکیب کې ولري هغه تر پروپانل د جوش نقطه یې ټیټه ده ماسیوه د الکولو څخه. الکول په دې خاطر چې الکول هم هایدروجني اړیکه جوړي هم قطبیت لري او د قطبیت نسبت چاته الکول ته لږ دی یوازې هایدروجني اړیکه جوړي. هغه الدهایدونه چې مالیکولي کتله یې کمه وي تیز بوی لري. خو که چیرې مالیکولي کتله یې زیاتیږي نو په هغه صورت کې بوی نرم او په زړه پورې کېږي. نو ځکه الدهایدونه اکثره عطري مرکبات دي. په اکثرو عطرو کې الدهایدونه شتون لري او د اکثرو عطرو بویونه د الدهایدونو د مالیکولو له وجې دي. د الدهایدونو لومړی ساده مرکب پارم الدهاید د کوټې په تودوخه کې د ګاز په حالت کې دی. صحیح ده. مګر د 2 څخه تر 11 پورې دا بیا د کوټې په تودوخه کې په مایع حالت کې وجود لري او د 11 چې اضافه کېږي هغه نو بیا جامد حالت خپل ځان ته غوره کوي. د الدهایدونو او اولی الکولو ترمنځ اوس الدهاید که څوک څه پوښتنه وکړي داسې یو فلسفه ورته جوړه شوې ده. که څوک موږ تاسې پوښتنه وکړي چې الدهاید ته ولې الدهاید وایي. صحیح ده. الدهاید اوس موږ ویل الکول او الدهاید. د الکولو څخه الدهاید داسې لاسته راځي چې هایدروجن یې ووځي. نو ال کلمه د الکولو څخه راخیستې ده دی هایدروجنیشن د هاید کلمه د دی هایدروجنیشن څخه راخیستې ده یعنی د هایدروجن الکول دي چې دی هایدروجنیشن شوي دي. دا ګورئ دا دی هایدریشن دی دا غلط شوی دی. ښه دی هایدروجنیشن هایدروجن ورڅخه وتلی دي. اوس به موږ تاسې د الدهایدونو په لاسته راوړنه کې دا عملیه هم ووایو چې د الکولو څخه چیرې 2 اتومه هایدروجن ووځي نو الدهایدونه ورڅخه لاسته راځي. د ځینو الدهایدونو فزیکي خواص مې دلته راخیستي دي لکه ام پي میلینګ پوینټ دی بوایلینګ پوینټ دی ډینسټي کثافت دی سولیبیلیټي حل قابلیت دی. اوس فارم الدهاید دی په -2 درجې سانتیګراډ کې دی ویل کېږي په -21 درجې د سانتیګراډ کې په جوش باندې راځي او د هغه کثافت یې 0.815 ګرامه پر ملي لیټر دی او تقریبا ډېر حل دی. صحیح شو. د حل کېدلو وړتیا د دوی د هر سلسلې مرکبات چې کتله یې ډېرېږي د حل قابلیت یې یو څو سره څه کېږي کمیږي. دغسې اسیت الدهاید ته دا دی راسئ وګورئ. اسیت الدهاید دی
یا په اصطلاح ایتانال دی په منفي 125 کې ویل کېږي، په 21 مثبت 21 درجې کې پر جوش باندې راځي او کثافت یې تقریبا 0.983 په اندازه باندې دی، ډېر د حل قابلیت لري. او دغسې پروپانل دی چې مخکې موږ 49 درجې یا 48.2 درجې د سانتیګراډ د جوش ته ښودلې وه، د ویل کېدو نقطه یې منفي 1 درجې ده او 0.806 کثافت دی. څونه چې لاندې راځو نو په اندازه بیا کثافت ډېرېږي، ځکه چې کاربونونو شمېر په دوی کې زیاتېږي، د حل کېدلو وړتیا یې کمیږي وار په وار. صحیح ده. اخر داسې مرکبات هم د دوی لاسته راځي چې هغه د حل قابلیت یې بیخي کم بیخي نه وي، یعنې د حل قابلیت نه لري ګر سره. راځم اوس د الدیهایدونو کیمیاوي خواصو ته. صحیح ده. د الدیهایدونو کیمیاوي خواصو ته. الدیهایدونه د هایدروجن دغه یو خبره چې ده دا باید زه تاسې دلته په دغه درس کې تشریح کړم. ما درته ونه لیکل چې هایدروجني اړیکه دوی څنګه جوړوي، چیرې به درته تشریح کړم، دلته به یې زه ولیکم. ښه، د کیمیاوي خواص د تګ څخه در مخه زه داسې لیکم. مثلا دا اسیتالدیهاید دا یو الدیهایدي مرکب دی، داسې لیکو چې CH3 رابطه کاربون دوه ګونې اړیکه د اکسیجن سره او یوه اړیکه د هایدروجن سره. دا خو یو مالیکول سو نه؟ دا یو مالیکول د بل مالیکول سره هایدروجني اړیکه څنګه جوړوي؟ اوس دا د بل مالیکول د کاربونیل ګروپ دی، د کاربونیل ګروپ یا د الدیهاید ګروپ یې اکسیجن یې د ده د هایدروجن و طرف ته راڅرخي او هایدروجن یې د ده د اکسیجن و طرف ته راڅرخي، یعنې دوی یو د بله داسې سرچپه واقع کېږي د CH3. وګورئ دا دواړه مالیکولونه چې دا د اسیتالدیهاید یا د ایتانل مالیکولونه دي. اوس د دغه هایدروجن او دغه اکسیجن ترمنځ نیمه کشش یا هایدروجن باند رامنځته کېږي او د دغه هایدروجن او دغه اکسیجن ترمنځ هم نیمه باند. په دا اساس باندې د دوی مالیکولونه چې دي یو بل یې ځانونه سره ټینګ کړي دي نسبت خپل ایزولوګ الکان ته یا نورو مرکبات ته د دوی د جوش او لیکېدو نقطې چې شوي لوړې وي. هغه هایدروجني اړیکه مې دلته درته تشریح کړه. راځم کیمیاوي خواص ته. الدیهایدونه د هایدروجني او پای اړیکې د شتون له کبله د نورو ایزولوګ مرکباتو په پرتله زیات کیمیاوي فعالیت لري. د ځینو مهمو کیمیاوي تعاملونو څخه یې دلته یادونه کوو. چون چې دوی هایدروجني اړیکه لري نو د ټول هغه مرکباتو سره د دوی زړه غواړي چې هغه هایدروجني اړیکه لري. دا یو. بل دا چې دوی په پای اړیکه په خپل ترکیب کې لري. د پای اړیکه که چیرې ماز یو شی ورسره یو ځای کېږي، ورسره په تماس کې راځي، یو مرکب یو ماده، نو دوی کوشش کوي چې د پای اړیکه وشکي، سیګما ته یې واړوي. نو همدا سبب دی. اول راځم اکسیدیشن ته. که چیرې اکسیجن د الدیهاید سره په تماس کې سي نو د الدیهایدونو څخه اسیډونه لاسته راځي. څنګه؟ دا دې تاسې اوس ورته ګورئ، زه دلته تشریح کوم. بیا دا پاکم. ښه، اوس د دغه جوړښت ته زه ګورم. د دې جوړښت داسې CH کشکې مې نوی پاک کړی، دا یو خو لیکل سوی تیار. خیر، زموږ سوچ فکر کار نه پرې وکړي. دا ګوره دا یې هایدروجن سو، دا خو یو مالیکول سو نه؟ کله چې د دې سره اکسیجن یو ځای کېږي د یو بجذبونکي مادې یا د یو اکسیدي کوونکي مادې یا د اکسیدانت په شتون کې چې اکسیجن نصبونکې ماده لکه پوتاشیم پرمنګنیټ یا پوتاشیم ډایکرومیټ او داسې نور، دغه اکسیجن نصبیږي پر دې باندې د دا کاربون او هایدروجن په منځ کې CH3 او د دوی څخه اسیدونه لاسته راځي. CH3 د کاربونیل ګروپ په کاربوکسیل بدلیږي. او خو دا دلته په ګونې اړیکه ولا او خو دا دسته یو اړیکه به پخوا یوازې د هایدروجن سره، اوس یې پله د اکسیجن سره جوړه سوه. اکسیجن بیا پاته اړیکه بیرته د هایدروجن سره، یعنې د هایدروجن او کاربن په منځ کې اکسیجن ولوېدی. د C_OH که ولیکئ که داسې ولیکئ، دا د کاربوکسیل ګروپ سو چې اسید ورڅخه لاسته راغلی. یعنې موږ تاسې یو کیمیاوي خاصیت دغه داسې وایو د الدیهایدونو چې د اکسیجن سره د تعامل په نتیجه کې اسیدونه یا تیزابونه لاسته راغلي. دوهم هایدروجنیشن. که چیرې ما تاسو ته دا خبره وکړه ما الدیهاید ته الکول دی هایدروجنیشن ویل سوی دی.
نو الکول دی هایدروجن یعنې د الکولو څخه اوبه دغه د دی هایدروجنیشن د الکولو څخه هایدروجن ایستل سوی دی. اوس که بیرته هایدروجن د الکولو سره یو ځای کړو نو په دې صورت کې به موږ تاسو ته د الډیهایدو سره یو ځای کړو الکول به لاسته راسي. یعنې زه بیا دا شکل درته لیکمه دا CH3 رابطه C کاربن چې دی دوه ګونې اړیکه د چا سره لري د اکسیجن سره یوه اړیکه لري د چا سره د هایدروجن سره. اوس که دوه هایدروجنونه نور د دې سره یو ځای کېږي او دغو دوو څخه یو هایدروجن د دا کاربن سره یو ځای کېږي د کاربن سره چې یو ځای سي کاربن پنځه اړیکې نشي جوړولی دغه د پای اړیکه شکېږي پاته هایدروجن چې دی هغه به د اکسیجن سره یو ځای سي نو اکسیجن به OH سي دا یې OH دا کاربن یو H درلود یو بل سره یو ځای شو دا یې CH2 او CH3 خو هلته خپله و ایتایل الکول ورڅخه لاسته راغلی. موږ وایو که چیرې هر الډیهاید هایدروجنیشن سي هایدروجن ورسره یو ځای سي د هغه مربوط الکول ورڅخه لاسته راځي. دا ستاسو کورنی کار دی. د دې دپاره به دوه مثاله تاسې حل کړئ یعنې دوه د دې داسې معادلې به ولیکئ چې یو الډیهایدي مرکب سره هایدروجن یو ځای کړي الکول ورسره لاسته راوړي. پسې اسیتل فارمیشن د اسیتل ګروپ و دې ګروپ ته وایي اسیتل به زه تاسو ته در وپېژنم که چیرې یو کاربن یو د OH ګروپ پر خپل ځان باندې ولري او یو د الکوکسي ګروپ ولري RO خو د الکوکسي ګروپ په یاد مې دی په ایترونه کې مې درته ویلي وو نه نو دغه ته موږ د اسیتل ګروپ وایو. او که چیرې داسې وي چې په اصطلاح دوه د الکوکسي ګروپونه پر یوه کاربن باندې راسي بیا هیمو اسیتل ورته ویل کېږي. صحیح ده. او اوس ورته ګورئ ایپلا اسیتل څنګه لاسته راځي. دا الډیهاید ګروپ دی. د الډیهاید ګروپ زه داسې ولیکمه R رابطه کاربن صحیح ده دوه ګونې اړیکه د اکسیجن سره یوه اړیکه د چا سره د هایدروجن سره هغه به CH ولیکم. صحیح شو. CH چې مې ولیکئ اوس نو تاسې ښه ورته متوجه سئ دغه هایدروجن به د دغه O سره یو ځای سي او چې به جوړېږي OH. الکوکسي ګروپ پاتې شو که یا د الکوکسي ګروپ به د دا کاربن سره رابطه جوړه کړي او یا په بله اصطلاح دغه راډیکال چې دی دا به د دغه O سره یو ځای سي OR به جوړ سي هلته OH پاتې شو هغه OH به رابطه ورسره جوړه کړي څلورم اړیکه به پوره کړي. دا مثال شو د R پر ځای CH3 راغلی CHO ګروپ خو دا دی CH3 CH2O یعنې که چیرې موږ همیشه الکول راواخلو یو ځای کو د الډیهاید سره موږ ته به د اسیتل ګروپونه په لاس راکوي. لکه دا اوس تاسو چې وینئ یو ایتوکس ایتانول د اسیتلونو څخه دا یو مرکب دی. دغسې که هیمو اسیتل غواړو چې موږ یې لاسته راوړو نو موږ دغه اسیتل را اخلو دغه د اسیتل مرکب چې دی دا بیا د الکولو سره یو ځای کوو که بیا د الکولو سره یو ځای کوو دلته به داسې یو ترتیب سرته ورسېږي چې دغه هایدروجن چې تاسې وینئ دغه هایدروجن د OH د ګروپ هایدروجن به د دغه OH سره یو ځای سي او یو مالیکول اوبه به لاسته راکړي. دلته خو نو اوبه موږ نه دي لیکلي نه تاسې به د معادلې تکمیل دپاره یو مالیکول اوبه ورسره ولیکئ دلته به اوبه ورڅخه لاسته راسي. صحیح ده. اوبه چې لاسته راغلي دا راډیکال پاته دی CH2 CH3 او دلته O راډیکال پاته ده O سره به د CH2 CH3 بیا یو ځای سي نو ډای ایتایل اسیتل چې دا د هیمو اسیتلونو د جملې څخه دی دا به ورڅخه لاسته راسي. هیمو اسیتل یعنې چې د یو څخه اضافه الکوکسي ګروپونه ولري او هغه الکوکسي ګروپونه چې وي یو شان وي. اوس دا یو الکوکسي ګروپ دی او دا هم یو بل الکوکسي ګروپ دی او دواړه یو شان دي. څلورم د هایدروسیانیک اسید یا هایدروجن سیاناید سره جمعي تعامل د چا د الډیهایدونو. اول دواره موږ ماته څه داسې یو معادله راخیستې ده چې د هایدروجن سیاناید څنګه لاسته راځي. دا یو مشهوره طریقه ده سلفوریک اسید رااخلو د سوډیم سیاناید مالګه چې ډېره پیدا کېږي د دې سره یو ځای کوو د دغه یو هایدروجن چې دی د سوډیم سره یوز کېږي HCN لاسته راځي او سوډیم چې دی د یو H پر ځای راځي سوډیم بای سلفیټ لاسته راځي. د سوډیم بای سلفیټ سره زموږ کار نه دی HCN پکار دی. که چیرې د یو الډیهاید سره HCN یو ځای سي نو تعامل داسې سرته رسېږي چې دغه هایدروجن چې دی دا د اکسیجن سره یو ځای کېږي او د اکسیجن سره OH جوړوي. وګورئ هغه دوه ګونې اړیکه یې ولاړه OH جوړ کړي
دا کاربن یو اچ درلودی، اوس یوه اړیکه ازاده پاتې شول، هغه به څوک ورسره جوړ کړي؟ دا CN سیاناید ګروپ چې دی دا به یوه اړیکه ورسره جوړه کړي. د دې دپاره زه مجبور یم باید زه دغه ساختمان یې پلا تاسو ته تشریح کړم، تاسو ورته ګورئ، بیا به هېڅ وخت بیا تاسې د دې د میکانیزم سره مشکل نه پیدا کوئ. R رابطه کاربن، دا یې هم رابطه د هایدروجن سره، زه بیا داسې ولیکم چې تاسو ته بیا اسانه پوهاوی اسانه سي. H دوه ګونې اړیکه د چا سره؟ د اکسیجن سره جمع. د دې سره HCN مې وضع کړي. HCN څنګه ترکیب لري؟ H دی رابطه لري د کاربن سره، کاربن بیا درې رابطې لري د چا سره؟ د نایتروجن سره. کاربن هم مشبوع دی، نایتروجن هم مشبوع دی. اوس که چیرې دې ته موږ تاسې تعامل ورکړو، دلته تعامل داسې سرته رسېږي چې دغه هایدروجن چې تاسې وینئ دا د O سره یوځای کېږي. نو چې د O سره یوځای شو، دلته داسې یو شکل لاسته راغلی چې R رابطه C د C سره یوه رابطه وشکېدل، د ده یوه رابطه ازاده پاتې شوه، او دلته O چې ده د O سره H یوځای شو، د هغه رابطه یې ور بشپړ کړه، OH شو ده. او دلته خو نو یوه اړیکه ده پخپله د هایدروجن سره وه مخکې، صحیح ده. او په دې ځای کې دا راډیکل هم چې شو پاتې شو. دا راډیکل به دلته د دغه اړیکه پوره کړي. کاربن به یوه اړیکه د C سره ولري، او خپلې درې اړیکې خو عادي وخت چې هم د نایتروجن سره درلودې، هغه به اوس هم د چا سره سي؟ د نایتروجن سره سي. او دغه مرکب ورڅخه لاسته راسي چې موږ تاسې دې مرکب ته ایتایل الدیهاید سیانو هایدرین، ایتایل الدیهاید. اوس ګورئ دغه سیانو هایدرین، ایتایل الدیهاید سیانو هایدرین، و دا مرکب ته موږ تاسې ویلی شو دا شی به ورڅخه لاسته راسي. پنځم د ګرینارد د ښودونکي سره، د ګرینارد د ښودونکي سره ښه یوه خبره په دغه تېر مثال کې تاسو په دې کې مه ورکېږئ، دغه نومان اکثره مروج دي. د دې دپاره که تاسو چیرې غواړئ چې پاک نوم کښېږدئ، نو خو داسې ورته ویلی سي هایدرون هغه خبرې ګرده پرېږدئ، کیمیاوي نوم دا یې یو، دا یې دوه، دا یې څو، دا یې درې. صحیح شو. دغه سیاناید ګروپ چې دی، دا سیاناید ګروپ دا دلته وصل دی چې څه فکر یې صحیح ده. نو اوس موږ دې ته وایو چې یو سیانو پروپانول، یو سیانو پروپانول، یعنې هغه الکول چې د سیاناید ګروپ ولري هغه ته موږ سیانو هایدرینونه وایو. چې ورته وایي سیانو هایدرین کورنۍ. پنځم د ګرینارد د ښودونکي سره د الدیهایدونو تعامل. د ګرینارد د ښودونکي سره الدیهایدونه په داسې شکل سره تعامل کوي، تاسې ښه ورته متوجه سئ. په دې ځای کې د ګرینارد معرف دی، موږ د الدیهاید سره یوځای کړی دي. ډېر اسانه ده، دغه کاربن سره یوه اړیکه راډیکل جوړوي، او اکسیجن دوه ګونه اړیکه چې وه هغه به د MgX سره رامنځته سي. که اوبه ورسره یوځای کړو، هایدروجن به د O سره OH جوړ کړي، لکه دغه ګورئ الکول یې جوړ کړی. دا معادله ما تاسو ته تشریح کړې ده، صحیح ده. په الکولو کې مې دا معادله تشریح کړې ده. او مګنیزیم X چې پاتې شو هغه دلته هایدروکسیل ګروپ د OH، هغه به د دوی په منځ کې مګنیزیم هایدروکسي هالایډ جوړ کړي. نو در دې تېرېږم. پولیمرایزیشن ته راځم. پولیمرونه جوړوي، یعنې که چیرې الدیهایدونه څو مالیکولونه په خپل منځ کې پر یوه ځای باندې پاتې سي، او خاص شرایط فشار او تودوخه ورته برابره سي، نو n شمېره دوی سره یوځای کېږي. هم ځنځیري پولیمرونه جوړوي لکه دغه، او هم کړیز پولیمرونه جوړوي لکه دغه. تاسې ورته وګورئ، اوس یو الدیهاید خو چې دی دا یې R سو، زه اوس دغه CrCHO زه داسې نشم لیکلی چې دا یې R، فرض کړئ یو مالیکول یې داسې لیکم، دا یې R رابطه کاربن، د کاربن سره خو R رابطه لري نه، بیا لیکم چې دوې اړیکې د اکسیجن سره دي، یوه اړیکه یې ورشي کومه، د دې به یوه اړیکه ازاده پاتې سي، او د کاربن سره به هم یوه اړیکه چې سي ازاده پاتې سي، او بله اړیکه د کاربن د هایدروجن سره ده. اوس نو دا یو مالیکول سو د الدیهاید، بل مالیکول بیا دغسې لیکم کاربن یې دی، دلته دا سره چینجېږي، راډیکلونه دواړه پر یوه طرف نسي راتللی، دلته هایدروجن لوړه راغلي او راډیکل یې کښته راغلي. نو څه فرق لري؟ کښته او لوړ خو فرق نه لري، مازې وڅرخېدی. دلته هم رابطه د اکسیجن سره ده، یوه رابطه د اکسیجن دلته ازاده ده، د کاربن یوه رابطه دلته ازاده ده. دغه ازاده رابطه به د دغه اکسیجن د رابطې سره یوځای سي. دا یو ډایمر سو، تاسې وګورئ، دا یو چیش سو، دا یو ډایمر سو. دوه دانې
مونومیر سره یو ځای شو. دا یو مونومیر یو مالیکول و، دا بل مالیکول دا بل مونومیر شو، نو دا ډایمیر شو. که چیرې دا n شمېره سره یو ځای شو نو بیا موږ ورته پولیمیر وایو. صحیح ده؟ بیا موږ ورته څه وایو؟ پولیمیر وایو. که درې مالیکوله سره یو ځای شي داسې یو کړي جوړوي، که څلور سره یو ځای شي یو بل ډول کړي جوړوي. که کړي جوړه کړه کړیز پولیمرایزیشن دی. که زنځیر اوږد زنځیر باندې یو پولیمر لاسته راکړي چې اوږد زنځیر و هغه ته موږ زنځیري پولیمرایزیشن وایو. نو دا د پولیمرایزیشن تعامل هم سرته رسولی شي. پسې راځم د الډیهایدونو استحصال ته. د لومړني الکولو د اکسیدیشن څخه لاسته راځي. که چیرې موږ اولي الکول راواخلو اکسیدیشن یې کړو، ډېر اسانه طریقه یې دا ده چې په دې ځای کې یو هایدروجن دغه یو دغه دا دواړه هایدروجن د اکسیجن سره یو ځای کېږي او یو مالیکول اوبه جوړوي. په خپل اکسیجن پاتې سو، د کاربن سره یو هایدروجن پاتې سو، د اکسیجن دوه اړیکه هم د کاربن سره جوړي CHO ګروپ جوړي. کولی شو موږ د لومړنۍ الکولو څخه د ډیهایدریشن څخه، یعنې الکول دي دا اوس موږ ویل موږ که د الډیهایدو سره هایدروجن یو ځای کړو الکول لاسته راځي. اوس که د الکولو سره بېرته هایدروجن وباسو هم به موږ تاسې ته الډیهاید لاسته راځي. او بل که چیرې عضوي تیزاب موږ دوه رقمه عضوي تیزاب سره یو ځای کړو نو موږ تاسې ته به الډیهاید لاسته راځي. دلته ښه ورته متوجه شئ. کاربن ډای اکساید دغه CO2 چې تاسې وینئ دا کاربن ډای اکساید شو، دا آزاد شو. اوبه دي د دوی څخه دغه یو اکسیجن چې دی دا د OH اکسیجن چې دی دغه یو اکسیجن دا به ځینې واخلو د دغه هایدروجن او دغه هایدروجن سره په یو ځای کړو په اوبه مالیکول لاسته راځي. دلته په خپله CHO ګروپ پاتې دی، CHO الډیهاید ورڅخه لاسته راغلی. ځینې مهم الډیهایدونه پارم الډیهاید دي. پارم الډیهاید د الډیهایدونو د کورنۍ ساده ترین مرکب دی. ما مخکې هم درته ویلي وه په 1850 میلادي کال کې د روسیې عالم بوتیروف لخوا کشف شوی دی. دا مرکب فارم الډیهاید بې رنګه تیز بوی درلودونکی ګاز دی. د پارمل په نامه سره هم یادیږي. که چیرې موږ تاسې فارم الډیهاید په اوبو کې حل کړو 40% محلول ته یې پارمیلین وایي چې د مړو جسدونو د ساتلو دپاره زه دا پوه نه دي میکروبونه نه پرېږدي چې جسدونه تخلیه کړي تجزیه کړي د هغه دپاره کارول کېږي. یو وژونکی مرکب دی. که فارم الډیهاید د امونیا سره تودوخه ورکړو نو یو مشهور مرکب چې ایریتروپین دی دا لاسته راځي. په طبابت کې د تشو امتیازو د نل د پاکولو دپاره دغه ایریتروپین استعمالیږي او بل غذایي مواد د ساتلو په موخه هم د دوی څخه کار اخیستل کېږي. تاسې ورته وګورئ دغه شپږ مالیکوله دغه پارم الډیهاید د 4 مالیکوله امونیا سره یو ځای کېږي، 6 مالیکوله اوبه د لاس ورکوي په دا تعامل کې او د دې څخه یوریتروپین لاسته راځي. دغه مرکب د یوریتروپین په نوم سره یادېږي چې تاسې وینئ. ډېر اسانه دی. تاسې بیا شکل چې دی 2-3 وار د ځان سره رسم کړئ. ګوره 6 دانې CH2 موږ لرو. څو دانې؟ یو H د بل H د C. 6 دانې CH2 لرو او 6 دانې اکسیجن لرو. 6 دانې CH2 ګورئ یو دا دی CH2 یو دا دی یو دا دی. نایتروجنونه د CH2 په واسطه سره وصل دي. یو دا دی څو؟ د 4 د 5 د څو؟ د 6. نایتروجن څو دانې؟ 4. یو 2 3 4 نایتروجن دي. دلته 6 دانې اکسیجن پاتې دي او دلته 4 3 12 هایدروجنونه پاتې شول. 12 هایدروجن به د 6 دانې اکسیجن سره تعامل وکړي 2 مالیکول اوبه به جوړ کړي. اسید الډیهاید د الډیهایدونو د کورنۍ دوهم مشهور مرکب دی. بې رنګه زهري مایع ده. بل خو ګاز حالت باندې شتون درلودی. دا بې رنګه زهري مایع ده په اوبو کې حل کېږي او بل مالیکولي فورمول یې دغه دی. که د اسید الډیهاید سره 3 مالیکوله د اسید الډیهاید 3 مالیکوله سره پولیمرایزیشن سي یو مرکب لاسته راکوي. که 4 مالیکوله سي نو بیا بل مرکب، یعنې که 3 مالیکوله یې پارا الډیهاید لاسته راکوي، که 4 مالیکوله پولیمرایزیشن سي کړیز مرکب جوړ کړي نو بیا میتا الډیهاید لاسته راکوي. پارا الډیهاید دا دی تاسې وینئ د اسید الډیهاید 3 مالیکوله سره یو ځای شوي چې پارا الډیهاید جوړ کړی دی. اوس په پارا الډیهاید کې تاسې وګورئ دلته دغه دا یو مالیکول د اسید الډیهاید شو، دا هم بل مالیکول د اسید الډیهاید شو. صرف ما زیات بګونې اړیکه شکېدلې ده دوی په منځ کې رابطې جوړې شوي. دا بل مالیکول څو مالیکوله په 3 مالیکوله. نو پارا الډیهاید د میوې په شان خوند لري. په 140 درجې د سانتیګراډ کې جوش راځي. یو خوب راوړونکی مرکب دی. په ساینس او طبابت کې د خوب راوړونکي مادې په حیث باندې استفاده کېږي. هغه کسان چې خوب یې لږ وي نو هغه میډیسنز دواوې چې د خوب د ډېرېدو لپاره دي په هغو کې د پارا الډیهاید څخه کار اخیستل کېږي. میتا الډیهاید جامده ماده ده. په 122 درجې کې د سانتیګراډ الوزي یعنې تبخیر کوي.
په لومړۍ نړیواله جګړه کې د خپل ځان د ګرم ساتلو لپاره استعمال شوې ده. که چیرې میتالډیهاید وخوړل سي یا استفاده سي نو په هغه صورت کې بدن ګرم پاتې کیږي. نو په یخو په دغه لومړۍ نړیواله جګړه کې په یخو ساحو کې چې کله پوځیانو جنګ کاوه هغوی به دا استعمالول د دې لپاره چې بدن یې په هغه یخي کې هم خولې وکړي او ګرم پاتې سي او دوی خپل مرال د لاسه ورنکړي. 4 مالیکوله دا چې اسیتالډیهاید که سره یوځای کړي د سلفوریک اسید په شتون کې نو د دې څخه میتالډیهاید لاسته راځي. ګوره د الډیهاید یو مالیکول، دا یې بل مالیکول، دا یې بل مالیکول یا بل مونومیر او دا بل یې بل. صحیح شو، 4 مونومیرونه سره یوځای شول.